الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دما محترم ورونو مسيرانو كسيرانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله عز وجل لپاره د هدایت د بشریت ولپاره د نکبختی د انسانیت قرآن په نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نازل کو و بالغنا پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم دا ټول قرآن موږ ته تشریح کو و بالغنا دنیا نه لاړه. الله عز وجل په قرآن په سوره مائده دریوم آیه کې فرمای اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الله عز وجل واي نن من تاس دا دين كامل کو و نعمتون من پتاس تمام کو و اسلام من لپاره تاس دين وگرزو. الله تعالی دا دين من تکامل پلاس کرا کو و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم طول شیان دی دین من تکامل بیان کو و بالغنا دنیا نه لاړه حتی د شوی آداب حتی د حیض و نفاس طول شیان من تکامل کو و بالغنا پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم لاړه. دغه سلسله په زمان د صحابه کې روانو نو هر یو ته حدیث رسیدلو نو په حدیث به عمل کوو. اساس دا سلسله بال صحابه او تابعین و تبع تابعین و دا سلسله هم دغه سی په نور زمانو او په نور وخت دا روان وو. نو د هر یو ته لاس ورسېدو یو شی یو تازه شی هغه په دین کې اضافه کو و هغه به منسوب کوو بعض وخت امام صاحب ته و بعض وخت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته. و هغه کسانان چې امام ابو حنیفه رحمت الله علی دای بدنام کړی دا او دغه چې هیڅ کتاب د امام ابو حنیفه رحمت الله علی چې پلاس کې نسته و موجوده نه ده بجزء فقه اکبر چې هغه منسوب کوي امام صاحب ته. نور ټول کتابونه د امام صاحب په بغداد په فتنه د بغداد یا فتنه د کوفه لبین لاړ او وسوځیده. بالغن امام محمد و امام ابو یوسف و همدا رقم نور خل راغلل او نور خبرې و مثالونه و نور شیان وویلي و هغه په کتابو کې نشتکل و هغه به په مذهب د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته منسوب کول هغه خبرې. نو د موږ محترم ورونو مسیرانو کسیرانو کمی خبر ان شاء الله چې موږ کوو هغه دا ده چې آیا دا ټول خبرې چې په فقه کې راغلي دي آیا دا ټول قابل قبول دي کنه؟ آیا دا خبرې چې په فقه کې راغلي دي خلاف د قرآن و حدیث که موافق د قرآن و حدیث دی؟ آیا هر خبرې د کتابونو قابل قبول دی کنه؟ ځکه موږ ته حضرات احناف دا وایي چې دا ټول خبرې د کتابونو قابل قبول دی. نو ان شاء الله کوم حواله چې د موږ ورور محترم ابو عمر ورغوښتي دي ان شاء الله هغه به موږ بیانو په امید الله تعالی او هغه به ورته وړاندې کوو په امید الله تعالی که ژوند وو او بالغه به ان شاء الله بال فقه احناف نبا امدغه سبزو بریلویت و صوفیت و مالکی و شافعی او نور فرقو ته آیا دې خبره قابل قبول دي کنه؟ آیا دې خبره مخالف که موافق د قرآن و حدیث دي؟ نو ان شاء الله هغه به موږ تاسو ته وایو او یو بیانوو او دا به ان شاء الله تاسو خپل نظر په لګوي او بیا به تاسو ورته ګور ان شاء الله د حوالو ته کوم شیان دي خلاف قرآن و حدیث په دې کتابو کې راغلي دي نو هغه به ان شاء الله موږ بیانوو. که چیرې د موږ خبره غلطه و نو موږ تصحیح د موږ کلام وکړي موږ د خبرو وکړي او که چیرې دا خبرې د فقه او نور فقه کې همدغسې خلاف د قرآن و حدیث راغلی و نو د عقاید مزخرف نه لاس واخلئ او قرآن و حدیث ته رجوع وکړئ دا پاک دین ته پاک لارې ته قرآن و حدیث ته. الله عز وجل وایي دین تاسو کامل کړی ده لیکن دوی وایي چې نه دا دین موږ ته امام صاحب کامل کوي. نو ان شاء الله د موږ اندقه که الله تعالی ژوند راکړه ان شاء الله نن موضوع به موږ په فقه حنفي کې ان شاء الله خبره وکړو. نو هغه کتابونه چې حضرات مولویان احناف وایي چې دا ټول قابل قبول دي و باید په هغو باندې عمل وسي ځکه چې قرآن و حدیث پیغمبر کامل نعوذ بالله موږ ته دین نه دی رارسولی نو فقه موږ ته کامله کوي. نو هغه به ان شاء الله موږ ورته ووایو چې کوم خلاف د قرآن و حدیث خبره په کتابو کې راغلي دي چې دوی له خپل عوامو نه پټوي له خپل عامیانو پټوي او دوی خپل سر په خلاصیږي. نو الله تعالی نیمه خبر
څومره انسان شعور ونه لري، سخل انسان تقلید ته گیر کړی، یعنی قلاده په غاړه کې اچولی او زنجیر د تقلید یعنی چي، یعنی قلاده زنجیر اچول دی انسان په غاړه کې واغه کشکارل چې هر چره کشکاری. نو الله تعالی ان شاء الله چې موږ دا ټول شان بیانوو، نو تاسو د الله تعالی توفیق درکړي چې قرآن او حدیث ته رجوع وکړي او له عقاید مزخرف نه لاس واخلي. ځکه دوی خپل کتابونه کې دا هر خبره چې موږ کوو ان شاء الله دوی کتابونه او دوی جلد کوم وایي چې کوم جلد کې راغلي، کوم صفحه کې راغلي، کوم نمبر کې راغلي، امدا رقم آیه قرآن او حدیث ان شاء الله موږ تاسو بیانوو په امید الله تعالی چې موږ کوم رور ابو عمر محمد طارق رور دا حوال لمغه غوښتي دي ان شاء الله غبا موږ تاسو بیانو په امید الله تعالی. د ما محترم رونو، نو دوی اصول کرخی یو معروف ترین کتاب ده په نزد احناف کې، او دا کتابونه چې موږ حواله ورکو دا تدریس کیږي، دا ویل کیږي نن په ټول هغه احناف مدرسې چې دي، که دیوبند کې دي، که پاکستان کې ده، که افغانستان کې ده، نو په دې کتابو باندې عمل کوي او په دې کتابونه دي اصول دي او دوی وایي دا کتابونه قابل قبول دي او اوس فتوا پې ورکوي. د سنې چې دوی وایي چې نه، دوی اوس په دې کتابونه باندې عمل کوي او په دې باندې فتوا ورکوي. اصول کرخی د دوی غټ کتاب او معروف ترین کتاب ده، په اصول مصنوي کې نشتکهی چې موجود ده په صفحه 383 کې نشتكي الأصل إن كل آية تخالف قول أصحابنا فإنها تحمل على نسخ أو على ترجيح. زي إن شاء الله معني وايما تبوميد الله تعالى دا لفظ عربي نبا الخداري وكم سي وقت ونني ولسي أو أميد الله تعالى بدا كم وقت سي منك سرستا. إن شاء الله بمنغا يو شبت آويا مسائل خلاف قرآن حديث فبيانو تاستا أو إن شاء الله تاسي بأورد ما محترم رونو. فدا أصول كرخي چې غټ کتاب ده په اصول مصنوي کې په صفحه 383 کې نشته کوي چې اصل خبره په دې کې دا ده چې کومه خبره چې خلاف ته قول ده په مذهب دی منګه یا امام دی منګه هغه راغلي هغه منګه منسوخه کوو، هغه منګه منسوخه کوو که خلاف ته قول دی منګه امام خبره راغلي یا دی منګه مذهب خبر راغلي هغه منګه منسوخه کوو وای. یا دا چې په سیره په قول باندې په خبره باندې چې قرآن حدیث نه راغلي د امام خبره ترجیح ورکوو، یا کوم آیه یا حدیث راغلي نو هغه د څه معنی کوو چې مطابق دي د موږ امام د قول د موږ امام وسیږي، یعنی دغه څه موږ دا هغه کوو معنی کوو، یا خپل د امام خبره په ترجیح ورکوو او حدیث او قرآن باندې عمل نکوو، یا د څه معنی کوو چې مطابق د قول د امام د موږ وسیږي. استاد وګورئ د محترم رونو چې دوی څخه خبره راوځي خپل کتابو کې. زه ان شاء الله یو خبره تاسو اوس بیانوم. اول مخکې لغنه شروع کوم ان شاء الله تعالی کتابونه دوی څه جایگاه لري او دا کتابونه څه جایگاه په فقه احناف کې لري او دا کتابونه څخه ان شاء الله دوی په مدرسو کې که پاکستاني که افغانستاني که په هند کې هر جا کې دا ول کې او په غبان عمل کې یو فتوا ورکړ کېږي. زه به تاسو اول دا کتابونه معرفي کوم چې کوم کتابونه موږ تاسو حواله درکوو. یو هغه د رد المختار على الدر المختار چې په شامي معروفه ده، بل عالمگیری چې په هندي معروفه ده، بل فتاوا د قاضي خان او بل هدايه چې دوی ان شاء الله موږ هدایت رجوع کوو معرفي کوو بالغره بنور کتابو ته زو. په هدايه د اخر په صفحه 3 کې خپل د هدايه لپاره نشته کوي، هدايه اخر صفحه 3 رجوع کوي د ما محترم رونو. وان الهدايه القرآن زب ان شاء الله ترجمه وایم چې وخت ونی ولسی و په تحقیق سره هدايه پر رقم د قرآن ده و دا هدايه منسوخ کړه تمام کتابونه چې مخکې دنه چې په شریعت کې نشته سیول، و دا کتاب ډیر معتبر قابل قبول و یو کتاب ده چې په سیره په باندې باید حساب سي و هغه شیان چې مخکې لدنه چې په شرع کې ول هغه ټول ختم کړ، یعنی دا فضیلت دی هدايه ده. بله مسله راځو لپاره د فتاوا د عالمگیری چې په هندي معروفه ده په اول جلد صفحه 3 کې لیکي چې دا کتاب چې تالیف شوی ده ظاهر روایت ټول کړي دي و دا په هغه روایت باندې په سیره فتوا ورکړ کیږي. نو په سیره په دې روایت باندې اتفاق او عمل ده و په دې کتاب کې هیڅ روایت غلط نسته،
اول جلد صفحه 3 په فتاوا د هندي عالمگیری کې دا نوشته کړی دي. نو راځو رد المختار علی الدر المختار چې په شامی معروفه ده، هغه هم په اول جلد په 3 صفحه کې دا لیکي چې ما ډیر کوشش کړی ده چې هغه شیان و هغه خبره بیان کو چې قوي دي و هغه قول چې قابل قبول دي په مقابل د هغه قول چې اصلا قابل قبول نه دي و هغه شیان په سیره په باندې په هغه قول باندې په سیره فتوا ورکړل کیږي. و دا کتاب سیره المختار دا معتبر و قابل قبول ده و مسائل موږ اندسې په دې کتاب کې نوشته کړي دي. و بیا وای چې موږ دا روایت کوو، دا خبره نو ټول روایت کوو خپل استاد نه عبدالنبی الخلیلی چې هغه وای چې موږ خپل استاد نه ابن نجیم مصری عراقي نه و سند دغه رسوو موږ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته و امام ابو حنیفه دا سند رسي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته و نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دا سند جبرائیل ته و جبرائیل عليه السلام دا خبر الله واحد القهار تا وتمام مسائل وتمام موضوعات د کتاب کې نوشته شوی دي رد المختار عبد المختار چې موږ ذکر کو دا قابل قبول دي واحد څوک نشي کولای سند رد کی و دا سندونه ټول قابل قبول دي موضوعي نه دي و نه غلط دي. نو دا معرفي دي د کتابونو چې خپل په دوه کتابو کې راغلي دي. نو ان شاء الله وس شروع کوو چې خلاف د قران او حديث کوم خبره د کتابو کې راغلي په امید الله تعالی هغه اوس مونږ تاسو بیانو په امید الله تعالی. د ما محترم رونو اول راځو په موضوع د قصاص کې، په مسله د قصاص کې چې قران او حديث سوای او فقه کې سوای. نو په دقت سره وګونسئ چې موږ هم صفه ام آیات ټول تاسو په امید الله تعالی وایو. او محترم رونو کوم خبر سلته من کو الله پیږي چې موږ په خلینه راځي او بخنه غواړو له هغه ورونو چې موږ خبر اوري او موږ پیژني او الله پیږي چې کوم بیا ادبي خبر لمنګ تر اوسه چا نه دا اورېدلې ده او موږ بار بار تاسو نه معذرت غواړو او معافي غواړو چې کوم خبر چې ان شاء الله موږ ته کول دوی کتابونه. نو امید لرو تاسو موږ وبخي او الله پیږي چې دا خبره وایم چې موږ په خلینه راځي خو لیکن د غیرت لوجه د قران او حديث لپاره مجبور اسو لپاره د هغه کسان چې زديان دي هغه مولیان چې په ضد ولاړ دي وای چې فقه کامله ده او قران او حديث کامل نه ده په فقه عمل وکي. نو څلور مذهب بر حق دي خو لیکن یو انسان نسی کول یو مذهب له بل مذهب ته هغه یو حدیث ورسېدلی قوي وي نو هغه به ته واخلي کچې ته واخلي واته مذهب نه خارج اصلي ته لا مذهب اصلي ته بدین اصلي او به دی خو ته دروغ باندې وای چې موږ څلور مذهب قبول لرو لیکن دا ټول دروغ دي. خو لیکن د ما محترم رونو تاسو نه عفو غواړم او معذرت خواهی غواړم خو لیکن امید لرم چې کوم خبره من کو کوم ورور لمنګ نه په دې خبرو ناراحت نسی او کوم حواله ان شاء الله د من ورور محترم غوښتي دي ابو عمر محمد طارق هغه ان شاء الله ورته پیش کو. نو محترم رونو خلاف د قران او حديث ان شاء الله یو خبر اوس بیانو. الله تعالی په قران کې فرمایي په سوره بقره کې په آیه 108 کې يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل. زما ان شاء الله حد الامکان عربي لفظ بنوای ما خو لیکن بیا انسان فکر نوي بیا وای هغه کسانانو چې ایمان هم راوړی دا پتا اسم فرض کړی دا قصاص په قتل کې یعنی په مقابل یو انسان چې مړ کیږي بل انسان باید قصاص شي. الله عز وجل په قران کې فرمایي په سوره بقره صفه آیه 108 کې وهم دا رقم الله تعالی حکمت د قصاص وای ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون. وای تاسو لپاره په قصاص کې زندگی ده حیات ده هغه کسان چې غواړي تاسو تقوا پیشه کوي. نو زه ان شاء الله حد الامکان عربي لفظ بنوای مڅ وخت ونیول سي د ما محترم رونو او بل ځای کې الله تعالی دا آیه مستي ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون آیه سوره بقره آیه 109 کې الله تعالی وای او بل سوره مائده 15 آیه کې الله تعالی وای وكتبنا عليهم فيها ان النفس بالنفس. زو معنا و بیا انسان پکنوي وای تاسو لپاره فرض کړی دا په مقابل د یو نفس چې قتل کیږي ابل نفس تاسو قصاص کوي او قتل کوي. نو الله تعالی دا خپل وای او الله تعالی په قران کې کله پاره قصاص دا بیان کړی دا او اوس راځو ان شاء الله کتاب کې چې خلاف دی
همدغه قرآن څه خبرې په کتابو کې راغلي دي او دوی وایي فقه کامله ده او راځو ان شاء الله په دې کې اوس بحث کوو چې دا آیه ما تاسو ته ویلې سوره بقره په او آیه دی یو سلو واته کې الله وایي ایو الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل و همدا رقم په بقره کې یو سلو نهاویه کې الله تعالی وایي ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون و همدا رقم الله تعالی په سوره مائده په 15 آیه کې وایي وكتبنا علیه فیها ان النفس بالنفس. ان شاء الله اوس برازو چې دوی کتابو کې په مقابل د کې څه شیان راغلي دي مخالف قرآن او حدیث هغه تاسو ان شاء الله بیانوو. په مقابل قرآن کې اوس دا ما تاسو بیان کې ان شاء الله حدیث هم بیان کما. په هدايه اخر په صفحه 1522 کې دانشته کوي. په هدايه اخر صفحه 1522 کې یو وړکای چا غرق او بوکي کیا یو سړی دغه سړی او بوکي وینو زید ګډه معنا تاسو ته هم د ما محترم رونو حتما رجوع کوي د کتابو ته حتما رجوع کوي یا حوالم کو وختله د ما محترم رور ابو عمر محمد طارق ان شاء الله کانال ان شاء الله یوټیوب کې ک فیسبوک کې په دوشان کې ان شاء الله تاسو درکې په امید الله تعالی چې هر حوالم وختله. په هدايه اخر په صفه 1522 کې نشته کوي که وړکای چا غرق کو یا یو سړی سری دغه اوبو کې وینو اوبو کې واچو و فلا قصاص علی پس په د باندې هیڅ قصاص نسته عند ابي حنیفه په نزد ابو حنیفه کې. هدايه اخر په صفحه 1522 وسوګری دا خلاف د قران سکنس حدیث هم تاسو ته بیان کما یا ان شاء الله ولا راځو مطالب ته دا اوس خلاف د قران څخه الله تعالی قصاص واخلي دوی وای نه هیڅ قصاص په نس وای فلا قصاص علی هیڅ قصاص په نس په اند ابي حنیفه په نزد ابو حنیفه. هدايه اخر صفحه 1522 کې یا همدا رقم په فتاوا د هندي په عالمگیری کې نوشتکی په شپږم جلد کې په صفحه شپږم کې دا نوشتکی کې یو نفر ته چا زهر ورکل ولدغ زهر نه غسړی مرس یا مجبور کړي دا زهر وشکه نو هغه سړی ته مرس و فلا قصاص علیه پس په د باندې قصاص نسته. اوس دا خلاف د قران څخه ناس د ما عزت مندو محترم رونو مسرانو کسرانو مونږ وای قران حدیث ته رجوع وکي دوی وای فقه کامله ده قران او حدیث کامل نه ده دین کامل سو نه ده امام صاحب مونږ ته کامل کوي. والله چې دوی امام صاحب بدنام کړی ده. حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د مونږ د سترګو تور ده د مونږ د ستر تاج ده. مونږ وایو کوم خبره کې څنګه خطا سوی تاسو قران او حدیث ته رجوع وکي دوی وای نه هغه خو خطا کیږي نه امام صاحب غلط سره نه خطا کیږي امام اعظم د بازي وای اما محترم رونو امام اعظم څوک د اعظم صيغه مبالغه ده بازي رونو موږ دا پښتنه کوي چې امام ابو حنیفه ته ولکی کنه نه ولکیږي ځکه چې مخکې لغنم غټ خلق را ول بالغ غنم ډیر غټ خلق راغلي دي خدا صيغه مبالغه ده امام اعظم یعنی لوی غټ یعنی دنه بل څو غټ نو سیږي هغه یو نه پرته ولکیږي امام اعظم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا صيغه مبالغه ده. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته نو ولکیږي دا د لپاره نه چې موږ ابو حنیفه قبول لرو والله چې قبول لرو د موږ سترګو تور ده خو لکه موږ وایو چې کوم خبره د قران او حدیث ده په دواړو سترګو منو کوم خبره چې خلاف د قران ده هغه نه منو سره د احترام چې ورته لرو. دوی وای نه فقه کامله ده قران او حدیث خبره راغله نو دا موږ منسوخه کوو په مقابل د قول د امام. خدا یو مسله بل مسله په عالمگیری په شپږم جلد کې صفه شپږم کې نوشتکی کې یو نفر ته چا زهر ورکو و یا غیر مجبور کو په زهر خوړلو کې فلا قصاص علیه په باندې قصاص نسته. اوس وګورئ دا خلاف د قران او حدیث خبره ده کنه. که بل مسله ته ان شاء الله تحدل امکان لفظ عربي نه وایم او همدغه سری مسلې به وایم چې یو شپږه مسلې تاسو خلاف د قران او حدیث ان شاء الله تعالی بیان کوم په امید الله تعالی او قران او حدیث لپاره او د ایمان لپاره. یا بل دا مسله چې په همدغه صفحه کې په عالمگیری په 1522 کې نوشتکی کې یو انسان چا وینو و ویتړو ولاسونه په وتړو او هغه یو کوټې کې واچو او دروازه په بند کړه او هغه له ولګره مرسو ولا شيء عليه په غبن هیڅ نسته والفتوى على قول ابي حنيفه وفتوى په همدغه قول د ابو حنیفه ده. اوس وګورئ الله تعالی وايي قصاص دوی وای نه خیر ده که چا زهر ورکمرسو هیڅ قصاص به نسته.
الله وای قصاص ته. دوی وای خیر ده که انسان چا وتړ یا اوبو کې قرق یا زهر ورکړو نو مړ سي هېڅ چپ یې نسته. اوس دا خلاف د قرآن خبره ده که نه دی ما محترم ورونو؟ بله مسله زه به انشاءالله حد الامکان ډېر شرح پرې نه کوم او اصلا شرح به پرې نه کوم مګر چې مسله ضروري اوسېږي. بله صفحه په شپږم جلد په شپږم صفحه کې همدغه عالمگیری فتاوای هندي نوشته کوي چې که یو سړی یو نفر چا وینه و او هغه یې واچوو زمریو ته یا مثلا ګیدړو ته واچوو لیوو ته واچوو و هغه یې وخوړو او تکه تکه یې که و په ده سړي باندې هېڅ قصاص نسته. اوس وګورئ چې خلاف یعنې انسان واچوي زناورو ته نو په ده باندې هېڅ قصاص نسته. که خیر ده وایي تکه تکه یې که ویې خوړو هېڅ قصاص پرې نسته په نزد ابو حنیفه. فقه دا وایي په شپږم جلد شپږم صفحه کې عالمگیری دا نوشته کړی دي. اوس وګورئ دا خلاف د قرآن خبره سله که نسله. بله مسله و یو انسان که چا وتړه او دغه لاسونه وتړه په همدغه عالمگیری په همدغه صفحه شپږم جلد شپږم صفحه کې او دغه لاسونه وتړه او واچوو په یو کوټې کې چې په کوټې کې مار و او لړمان ول او دا سړی وخوړه او دا سړی وچیچه و دا سړی ته مړ سه او په هغه باندې وایي هېڅ قصاص نسته. عالمگیری شپږم جلد شپږم صفحه کې یعنی یو سړی وتړه کوټې کې واچو چې لړمان ول ماران ول ویې چیچو مړ یې کړل وایي هېڅ قصاص پرې نسته. اوس دا خلاف د قرآن خبره سله که نسله؟ د ما محترم رونو مصیرانو کسیرانو خپله سوچ وکئ. او زه انشاءالله یو حدیث هم بیان کو او همدا رقم مسله موږ تاسې راټوله کو په امید الله تعالی څه وخت ونیول سي. یو حدیث هم تاسې زه بیان کوم او دغه آیه قرآن خو مې تاسو ته وویلې 3 آیې قرآن مې تاسو ته وویلې چې قصاص در باره کې څه وایي. او حدیث پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم په سنن ابي داود کې راغلی په حدیث شماره دی 401511 کې و همدا رقم پس شماره دی 4314 کې واقعه د خیبر نقل کوي چې ابي سلمه رضی الله عنه روایت ده چې وقت غزوه د خیبر آرام سو مړ سو یعنی تمام سو نو یو ښځه نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته یو پسه چې ډېر سمې پوخ کړی و او په زهر یې لړلی و نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته راوړو او پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم هغه نه وخوړو خو لیکن په حکم دی الله تعالی خبر ورغی چې مې خوره او یو روایت کې راغلی چې همغه جای دی پسه وغږېده غږ ترې راغی او بل روایت کې راغلی چې جبرائیل امین علیه السلام خبر وکړ چې مې خوره په ده باندې زهر راغلی ده. پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم ونه خوړه خو په نتیجه د ده زهر خوړلو کې یو صحابي له دنیا نه لاړو او مړ سو. خو پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم څه وکړو؟ آیا دغه فقه په رقم یولې خیر ده پروا نسته حد پرې نسته قصاص پرې نسته؟ نه دا کار یې ونه کړو. راښځې راوښتله وایي دلته یې راولی او ورته یې ویل څه چې ته باعثه کړې زه ترجمه تاسې وم د ما محترم ورو چې ته دا کار وکړې او دا پسه موږ ته په زهر راکړې او موږ ته په زهر وکړې او موږ ته راکړې. نو هغه ښځې په جواب کې ورته ویلې او که چېرې د لپاره که چېرې ته نبي اوسېږې نو الله تعالی به تا خبر کړي او که چېرې ته پاچا اوسېږې نو تا شر نه به موږ خلاص سو. نو پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم څه وکړو؟ ورته ویل چې لاړه سه خیر ده که مړ خیر ده پروا نسته که هغه صحابي مړ سو. نه په مقابل دی همدغه کار کې هغه ښځې قصاص کړه و هغه یې مړه کړه. ښه د ما محترم رونو اوس خپله فکر وکړئ چې قصاص راغلی ده که راغلی نه ده؟ الله تعالی هم وایي او د حدیث پیغمبر مې تاسو بیان کړو او نور حدیثونه همدغسې سته په حدیث شماره په سنن ابي داود حدیث شماره 4511 کې دا مې تاسو بیان کړو او همدا رقم نور حدیثونه هم راغلي چې پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم هغه شخص قصاص کړی ده او دوی قصاص کړی دي. بله مسله راځو خلاف د قرآن و حدیث چې دوی وایي چې سته که نسته هغه هم تاسو بیانو په امید الله تعالی.